دوستان او مونږه یونیورسيټي اف واټرلو کې یو واټرلو چې نو دلته کې یو سيټي دی او دا یو ډېر غټه یونیورسيټي ده مونږ سره دلته کې جاوید اختر دی جاوید اختر صاحب چې نو دلته نه سبق هم ویلې دی او دلته کې دی چې نو د دې نه فارغ شوی دی سره به یونیورسيټي متعلق او دا جنرالي د جاب متعلق خبرې کوو السلام علیکم جاوید اختر څنګه تاسو ټیک ټاک جاوید اختر صاحب دا راته وایي چې دا یونیورسيټي اف واټرلو ډېره غټه یونیورسيټي ده نو د دې په دې سیستم کې څه رول دی د ټول ناول خصوص تاسو ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې تاسو ډېر یو زبردست یو غټ کار ترلاسه چول دی چې زمونږ پښتون قام د بهر وطنونو نه خبر کې بهر وطنونو کې کیږي د هغې نه خبر کې او د هغې هغه کنسپټ کلیئر کې د مختلفو ملکونو کې چې کوم ایجوکیشن سسټم دی مختلفو ملکونو کې چې کوم هیلتھ سسټم دی نو زه تاسو ته مبارکي درکوم ایڈوانس کې چې دا به ډېر یو زبردست پروګرام تاسو شروع کړی دی څنګه چې تاسو وایئ زما نوم جاوید اختر دی ما دلته نه ماسټر کړی دی په پبلک سروس کې کرنټلی زه د کینیډي حکومت سره دلته په پالیسی سایډ باندې کار کوم نو څرنګه چې تاسو وایئ دا یو ډېره غټه مهمه یونیورسيټي ده دې ښار کې واټرلو کې درې یونیورسيټي دي دا په هغې کې ډېره غټه ده او دا ډېره مشهوره ده د کمپیوټر ساینس لپاره د آی ټي لپاره د آی ټي هب ګڼلې شي او د دې ځای نه ډېر غټ غټ پروډکټ راوتی دي چې پای کې یو بلیک بیری چې نن سبا په ټوله دنیا کې په سرکاري محکمو کې یو ډېر سیکورټي وایز چې کوم دی یو ډېر مهمه انسټرومنټ ډېر مهمه موبایل ګڼلې شي چې د هغې سیزونه چې کوم دی چېرې لیک شوي نه دي نو هغه بلیک بیری چې کوم پروډکټ دی هغه د دې یونیورسيټي یو عام سټوډنټ دغه کړی وو یو کمپنی جوړه کړې وه ریسرچ ان موشن او هغوی هغه پروډکټ بیا چې کوم دی دنیا ته انټروډیوس کړی وو دوی یونیورسيټي ډېر غټ لاس دی په هغه هغه سټوډنټ په دې پروډکټ سپورټ کولو کې د هغه بزنس په سپورټ کولو کې او نن هغه سټوډنټ لګیا دی د یونیورسيټي ته واپس ورکوي یو غټ بلډنګ یې دغه ځای جوړ کړی دی د نور پروډکټ انوویشنس په نوم باندې چې کوم سټوډنټ سره آیډیاز وي نوې څه جوړول غواړي څه بزنس آیډیا نو هغه چې کوم دی هغه لګیا دی هغه ریسرچ ان موشن هغه سپورټ کوي نو زما په خیال دا یو ډېر غټ مهم رول دی او اګین دوی د انجینیرینګ لپاره او د آی ټی لپاره ډېر مشهور دی څنګه چې تاسو ووی چې دلته کې ریسرچ ان موشن کوم چې چا چې اسټیبلش کړی او چا چې هغه بنیاد یې او چا چې بلیک بیری جوړ کړی دی هغه د دې یونیورسيټي نه فارغ شوی او هغه چې دې نه واپس د یونیورسيټي ته کنټریبیوټ کوي هغه یو بلډینګ په خپلو پیسو باندې دې لپاره جوړ کړو او هغه چې دې نه هلته ریسرچ کیږي او هغه ریسرچ چې څومره خرچه هغه کمپنی او هغه کمپنی نه هغه ټوله خرچه کیږي هغوی هغه برداشت کوي نو دا ډېره لویه خبره ده ایجوکیشن خو زموږ ملک هم ډېر دی یونیورسيټیان هم ډېرې زیاتې دي خصوصا چې دا پرایویټ یونیورسيټیانو کولو شوې نو دې سره چې دې نو هر ځای کې هر وړه نه وړه سیټي کې هم نن سبا یونیورسيټي شته خو ټول نه مهمه خبره دا ده چې دا ماشومان دا طالب علمان د یونیورسيټي نه ووځي نو هغوی ته جاب پکاري هغوی چې دی هغه کوم تعلیم حاصل کړی چې هغه تعلیم پکار راولي نو دا یونیورسيټي څنګه د خپل سټوډنټانو لپاره د هغوی لکه پریکټیکل لایف کې انټیګریټ کولو لپاره د هغوی جاب موندلو کې څه مدد کوي د ټولو نه مهم خبره خو دا ده چې د دوی د یونیورسيټیز په کوالټي باندې فوکس دی زمونږ وطن کې بدقسمتۍ نه یا د بده مرغه د هغوی فوکس په کوانټیټي باندې دی چې څومره زیات سټوډنټان راولي څومره زیاتې پیسې وګټي یا دا مختلف هغې هغه سکیمونه شروع کړي دي چې هغه په هغې په ذریعه باندې خلک به پیسې ورکړي او بیا ځان به سیټ ګټي د دوی یونیورسيټي کمالونه یوازې د دوی نه د دلته چې څومره هم کینیډا کې دا یونیورسيټي دي د دوی فوکس په کوالټي باندې دی د دوی کونسلز دي او هغې لګیا دي مسلسل کوششونه کوي چې څنګه زده کړو کې د نورو ملکونو نه ناروې شوه یا دا یو څو اگزامپلز دي په دنیا کې د دوی بیسټ یونیورسيټي مشهورې دي یا اکسپورټ یونیورسيټي د دوی زیم چې کوم د دوی کونسل دی هغې لګیا دي په کوالټي باندې فوکس کوي او نن سبا چې کوم دا کوشش د یونیورسيټو شروع دی چې څنګه د دوی زی سټوډنټس چې دي هغه جاب سره انټیګریټ کړي جاب سره کنیکټ کړي نو په هغه ډول باندې دوی خپل پروګرامونه هم بدلی خپل پروګرامونو کې داسې کمپوننټ راولي چې هغه کس د دې ځای نه وځي هغه جاب ته ریډي وي دوی ځای کې څومره زموږ ملګري دي زما چې کوم پروګرام کړی دی ماسټر آف پبلک سروس په هغې کې 100% د هغې امپلایمنټ ریټ وو ټولو ته رایټ اوے په جاب کې ملاو شو ماته هم رایټ اوے ډومبے یو منسٹر کې ملاو شو د هغې نه پس بیا زه لاړم ماته بل یو ښه موقع ملاو شو په نو اسکوشیا کې نو هغه ځای کې لاړم د هغه ځای حکومت سره مې 4-5 کاله کار وکړو او اوس چې کوم دی راغلی واپس انټیریو کې راته جاب موقع ملاو شو نو دوی کوشش کوي زما ټاپک پالیسی دی پالیسی انالیسس چې حکومت نوی بل لاولي یو نوی قانون پاس کړي نو هغې باندې
د پالیسی انالیس ټولی چې هغه انالیسیس وکړي په هر اړخ سره وګوري، لکه د پاکستان په شان نه چې د شپې بل تیار شي او د سارې په اسمبلی کې پیش شي، دلته دوی لګیا دي. نو زمونږ ته داسې ټریننګ راکړی شوی دی چې مونږ هر اړخ ګورو چې دا بل کم راځي، په دې به په عوامو باندې څه اثر آتی، د دې به په بزنس باندې څه اثر آتی، د دې به په دې کمیونټي باندې څه اثر آتی، د دوی به چې کوم دی پبلک پرسپشن، نو د هغې دپاره لګیا دي خلک به انګیج کوي، خلک آیا خلک په دې کې انګیج شوی دی، آیا د خلکو سپورټ دی بل ته حاصل دی. هغه بل چې انټروډیوس کیږي د هغې نه مخکې دا ټول انالیسس کیږي، په نورو صوبو کې سیکیږي، په نورو ملکونو کې سیکیږي، آیا په کوم ملک چرته دا بل مخکې یا دا سوچ دا آئیډیا چې کوم دا ګورمنټ راولي دا شوی ده چې نه ده شوی، ولې موږ په ډمبي زر کوو. نو هغه ټول سیزونه د هغه به باید چې سپورټ شي او د هغې نه پس په اسمبلی کې پوه شي یو کمپلیټ انالیسس شي. دا ټول سکلز مونږ ته دلته ښودلی شوي دي چې پالیسی انالیسس به څنګه کېږي، ریسرچ به څنګه کوي، نور جورسډکشن کې چې کوم سیزونه روان دي هغه به څنګه تړی، او خپل چې کوم په انټیریو کې بیا مونږ هغه پالیسی دغه کوو، نو هغه به څنګه دغه کېږي. نو دا ټول چې کوم زه وایم جاب ریډي سکلز چې ورته وي هغه دلته ښودلی کېږي. جاب دپاره هغه سټوډنټس فوکس دا دی چې ته ریډي یې جاب ته، ته ډایرکټ چې کوم دی مارکیټ ته تیار یې. نو زما په خیال دغه د دوی یو غټ سترینت دی چې دوی کوشش کوي چې کوالټي برقرار وساتي، او بل د دوی کنیکشنز دي بیا په چې کوم اولډ سټوډنټس دي د هغې دپاره ایسوسیشن پرووایډ کړي دي، آرګنایز کړي دي، خلک کنیکټ کوي. نو زما په خیال جاب ریډي سکلز او کوالټي آف ایجوکیشن دیٹس د کی. ناظرین، جاوید اختر صاحب څنګه چې تاسو ته وویل دلته کې چې دی نو چې سټوډنټس خپل تعلیم حاصلوي، نو دوی هغه سټوډنټس د جاب دپاره ریډي کوي، مختلف پروګرامز هغوی دپاره ارینج کوي چې هغوی کله فارغ شي نو هغوی جاب مارکیټ دپاره تیاری. زه به تاسو سره یو پرسنل ایکسپیریئنس شیئر کوم. ما یو آی ٹی کمپنی کې کار کوو، نو چونکہ دا یو آی ٹی کمپنی ده، یو کمپیوټر سائنس والا کمپنی ده، نو هغې کې به دا ګروپونه راتلل دی یونیورسٹی نه، هغوی ته کو آپس وایي، هغوی به څنګه چې نور سبجیکټس مضامین به ویلو دغه شان، هغوی به درې میاشتې یا څلور میاشتې به مونږ سره زموږ غوندې کار کوو چې هغه پریکټیکل لایف سکلز چې دی نو هغه حاصل کړي. دغه چې کم هغوی به کم درې میاشتې یا کم وخت به هلته تیرو، هغه به ایز اے سبجیکټ هغوی ته به کریډ آورز ورکوو، لکه هغه د هغوی د سبق یوه حصه وه. نو هغوی ظاهره خبره ده چې هغوی لا سټوډنټ دي او جاب مارکیټ وویني، جاب کې پریکټیکلی کار وکړي، نو هغوی به چې کله فارغ شي نو جاب دپاره به تیاری. جاوید اختر صاحب دا راته وایي چې دلته کې د تعلیم مقصد څه دی؟ زمونږ طرف ته خو داسې هغه دی، مونږ هم داسې سبق ویلی دی چې کتابونه یو هغه کتاب چې دی نو هغه ختمولي یا یادولي یا څه طریقه باندې، او هغه کتابونه چې دی نو اکثر دلته کې چې کم ریسرچ شوی دا هغې نتیجې سره لیکل شوی، مطلب دا چې مونږ سره ریسرچ نه کړی خو بس تیار چې راته څه ملو شوي، هغه کتاب دی هغه ختمولي او هغې کې امتحان ورکولي. دلته کې دا تعلیم مقصد څه دی؟ زما په خیال یا دغه هم ډېره د غټه بدقسمتۍ خبره ده چې زمونږ په وطن کې خو تعلیم خلک د دې لپاره کوي چې کنې پیسې وګټي او روزګار وګټي، او د هر چا کوشش دا وي چې هر چا بچی د انجینیر شي او یا ډاکټر شي، او د دغې مرض زه خپل هم ښکار شي. زما شوقو لا سره، زما شوقو پولیټیکل ساینس سره، سیاسي هلو ځلو کې ډېر زیات اکټیو هم، خو زما پلار وایي چې نه ته به انجینیر جوړېږې، نو زه هغه لاین ته چې کوم دی ولېږلم. بیا وروسته ما په خپله خوښه باندې لا شروع کړه، او ټول ورک ټول کار مې چې کوم دی په هیومن رائټ سایډ باندې، هیومن رائټ کمیشن آف پاکستان سره مې کار کړی دی، نور سیډا سره مې پاکستان کې کار کړی دی، کوم هیومن رائټ آرګنایزیشنز دی سره مې کار کړی دی. نو کار مې یو وم په خپل هغه سبق کې نه دی کړی چې کوم ما هلته کړو. نو دلته چې رالم دلته ماته یو مکمل او شوه، دلته ما د خپل ضمیر چې ماته څه ویل چې زه څه کوم سیز کې بیسټ یم، زه کوم سیز کې ډلیور کولی شم، نو هغه د وجې ما چې کوم دی دا پروګرام چوز کړو د پبلک پالیسی. نو زما په خیال د دوی زه چې کنکلوډ کوم، د دوی زه غټه مقصد دا دی چې خلک دا نه دی ډیفینیټلی جاب سره کنیکشن دی، یو نیډ ټو بی جاب ریډي. او دوی زه چې څومره پروګرامونه دي نو هغه په دغه بنیاد باندې جوړیږي چې څومره نیډ دی په اکانومي کې، د کوم شي سکوپ دی، کوم شی چې کوم دی مخکې ځي، او کومې طریقې سره مونږ کوالټي د پروګرام څنګه جمع وختي وي. کوالټي ډېر غټ امپورټنټ تھنګ دی، کوانټیټي دلته امپورټنټ نه ده، کوالټي امپورټنټ ده. نو په کومه طریقه سره چې کوم دی د دوی زه چې کوم کس فارغیږي چې هغه جاب دپاره ریډي وي، خو د ټولو نه امپورټنټ کس چې دی دلته هغه ماشوم پرېښودل شوی دی چې څه هغه ویل غواړي. زمونږ په وطن کې د بده مرغه کوشش دا وي چې مور او پلار څه غواړي چې زما زوی رجا جوړ شي، دلته چې ماشوم څه جوړېدل غواړي. نو دغه ما سره هم یو موقع وه، ما هم وې زما ټول تور تیر ورک چې دی په پالیسی سایډ باندې،
د پاکستان لپاره چې کوم کینیډین یو دلته په کینیډا کې کینیډین هیومن رائټ چارټر ورته وي انټرنیشنل هیومن رائټ چارټر دی په پاکستان کې هم یو چارټر آف هیومن رائټس جوړېدو زه د هغې د ډرافټنګ حصه وم نو پالیسي بیسیکلی لیکل او بیا انالیسس کول نو زما دغې سره شوق و هغه شوق ما دلته مخکې بوتلو ما سره دا غم نه و چې ما ته رجاب به میلاو شي یا میلاو نه شي خو دغه زما شوق و چې زه دې خپل ځان پوه کړم په دغه فیلډ کې نو پوهه حاصلول ځان پوهول په هغه سیز باندې دا نه چې زه دې جاب وګټم یا زه دې کوم سیز کې پیسې ډېرې دي زما په خیال دغه یو ډېر غټه دغه ده چې دلته خلک د لیدلو او د نه لیدلو هغه سیزونه چې کوم مانی لیدلی چې هغه ووینم او کوم ایریا کې زه لیدل غواړم نو دغه زما په خیال دار چې ځان پوهول او پټ سیزونه پټې خزانې څرګندول دا د تعلیم دلته غټه مقصد دی هر سړی لګیا دی هغه کوشش کی ریسرچ کی نوې شعر او بازی زموږ په وطن کې څنګه چې تاسو ویل بده مرغه زاړه ریسرچ زاړه پیپرې په هغې باندې نومونه بدلېږي نو دا یو ډېره د بدقسمتۍ خبره ده په دې وطن کې چې کوم شی یو پرې لیکلی شوی دی یو آیډیا راغلې ده هغه راغلې ده نوې آیډیا نوې سوچ باندې د هغې دپاره نور کتابونه کتل زاړه سیزونه کتل د هغې کنکشن یو بل سره جوړول چې د هغې نه نوې شی راشي زوړ شی خو شوی دی نوې شی خو دغه زما په خیال دلته یو غټ دغه دی چې انوویشن چې کوم ورته ویلی شي انوویشن آف ټیکنالوژي انوویشن آف فلاسفي لایک مختلف سیزونو کې چې بھائی څنګه نوې سیزونه راولو نوې زده کړه راولو نوې آیډیاز نوې تصورات دنیا ته راولو نو دغه فوکس دی دی د ایجوکیشن دا نه چې زاړه کوم سیزونه دي هغه بس موږ راټه کړي دي او هغه به بیا بیا وایو د دې ځای د یونیورسټو فوکس هم دا دی دیټس وای واټرلو یونیورسټي په خصوصي توګه دوی دلته خپل انوویشن سینټر دی په هغې کې ځان له انوویشن پروګرام مونه دي چې هغه نوې آیډیاز نوې سیزونه هغه دې په هره شعبه کې وي هغه دې په طب کې وي هغه دې په لا کې وي په قانون کې وي هغه دې په آرټسو کې وي او یا هغه دې په ټیکنالوژي په آی ټي سایډ باندې وي خو نوې آیډیا او د هغې دپاره دي لګیا دي خپل سټوډنټان سپورټ کوي چې دا مخته راشي بالکل صحیح خبر هم تاسو کا چې انوویشن او کریشن چې دی دا د تعلیم مقصد دی دلته کې دی چې دی نو تاسو ته یو برش درکی او رنگونه درته درکی او تاسو بیا د پریکټیکل لایف کې پریدي چې تاسو خوښه ده چې هغې باندې کم پینټنګ جوړوي هغه ستاسو کریشن دی دا نه چې مخکې کم پینټنګ جوړ شوی هغې ته ګوري او هغه شان هغه کاپی کوي او هغه پینټنګ ریپروډیوس کوي تاسو ته وښایي لارې درته وښایي چې سس اویلیبل دي کم کم ذرایع تاسو استعمالولی شي او هغې نه بیا نور انوویشن او کریشن څه کولی شي جاوید اختر صاحب دا راته ووایي چې تاسو بیا دلته نه چې فارغ شي جاب ته لاړې اوس تاسو گورنمنٹ آف کینیڈا سره جاب کوي د جاب ماحول دلته څنګه صحیح لکه د آفس ماحول صحیح څه داسې خصوصیات دي جاب خالتم خلک کوي پاکستان کې هم کوي آفس ته ځي نو څه داسې خصوصیات دي چې هغه زموږ ناظرین ته پکارې چې هغوی ته پته ولګي او هغوی دپاره به مفید او فائدہ مند دي ډېر ښکل سوال دی واقعي د سړی کمپیر کی او مقابله وکړي د پاکستان جاب سره یا د دې جاب سره هلته سر څومره لیټ راشي نو دومره دا غټ افسر دی که نه او زما په خیال دلته خبره الټه ده دومره چې څومره ته وختي راځي څومره زیات کار کوي دومره ستا عزت وي دلته ریسپیکټ په کار باندې دلته ریسپیکټ په دې نه دی چې ته څومره پیسې ګټې یا څومره ستا سریش استې دلته ټول ریسپیکټ چې دی هغه په کار باندې دی ما به یو معمولی جونیئر پالیسی انالیسټ نه شروع کړی وه او خو ما خپل کار سره مینه لرله خپل کار سره او زما کار چې دی هغه تر منسٹر او تر ډپټي منسٹر پورې زما ریکگنیشن شوی دی پریمیر ما ته چې کوم دی ریکگنیشن راکړی دی زما د کار په هغه جونیئر لیول کې زه هم ځینې ډایرکټرانو باندې خو کېدی چې هغه بدم لګېدلی وي خو د هغې نظر عالم او نن زما چې کوم دی زه سینیئر پالیسی انالیسټ یم د انټیریو کالج آف ٹریډ سره او زمونږ مقصد دا دی چې سکل سٹریٹ پروموٹ کړو په انټیریو کې او نوې نوې ٹریڈس دي زمونږ چې اکانومی کې نوې نیڈس دي نو څنګه مونږ د خپل خلک سپورٹ کړو څنګه د دې کریکولم داسې وي چې هغه د اکانومی چې کوم اوس نیڈ دی هغه پوره کړي څنګه چې کوم دی د دوی چې کوم ضروریات دي هغه پوره کړي څنګه دوی ته داسې ویلیو ورکړو چې د دوی کوم سبق دی هغه ریکگنایز شي نو د هغې لپاره مختلف سرٹیفیکیٹس دي هغه مسٹر اسی دي بل دا ته یو پلمبر انگیج کې کله هغه پلمبر غلط کار وکړو نو په کار چې سسټم وي نو مونږ یو سسټم شته ته راتلی شي کمپلین کولی شي به دا هغه پلمبر راغواړو لکه هر یو کار چې دلته کیږي هغه
ریسپانسیبل دی هغه اکاؤنٹیبل دی گورنمنٹ ته بیا یو دیرش شعبے داسې دی مونږ سره چې هغه کمپلسری ٹریڈ هغه ته ویلی شي کمپلسری ٹریڈ مطلب دا چې په دغه 30 کې ته کار کې لازم بتا سره د زمونږ د کالج دلته دی انټیریو کالج آف ٹریڈ دای ممبرشپ وی لازم ته به سی ایف کیو ساتي سرٹیفکیٹ آف کوالیفکیشن بچ تا سره لازم تا سره چې کوم ایکسپیرینسونه دي او کوم یو پراپر طریقہ ده هغې سره به ته سروس پرووائڈ کړي که ستانه کلائنٹ خفه شو ستا کلائنٹ راتلی شي هغه ستا خلاف کمپلین کولی شي ستا خلاف انکوائری کیږي ستا لائسنس سسپینڈ کیدی شي ستا سرٹیفکیٹ سسپینڈ کیدی شي زموږ په وطن کې بده قسمت دغه سیزونه نشته مونږ هغه ټیکنیکل ایجوکیشن انسټیټیوټ جوړ شوی دی خو هغه شان نه دی پروموټ شوی هغه شان نه دی مضبوط شوی لکه څنګه دلته چې د دوی حکومت رول دی په دې کالجونو کې چې کوالټی اگین چې کوالټی برقرار وساتي چې پروګرامونه داسې جوړ شي داسې تیار شي چې هغه د اکانومي نیډس چې کوم دي هغه پوره کړي زموږ په وطن کې دغه سیزونه تر اوسه پورې نه دي دغه شوي نو زه د جاب والے سره واپس راځم دلته چې څوک ډیلیور کوي ریسپیکٹ داغ دے دل تو ریسپیکٹ دا نہ رہے 17 گریڈ دے 18 گریڈ دے اور 20 گریڈ دے دل تو چکم سڑے کار کولی شی اگر ریسپیکٹ نظم بخیال دے اور ڈیر گٹ ڈفرینس دے اور ماحول چ دے اگر دل تک سہر چراشی تر پنجو پور کار دے اگین علاوہ برس نشتا اور داغ نظم بخیال چاہیے مخیم خبر تاسو وی چ دریش شوبی دی چې ستاسو هغه سره تعلق دی یا ستاسو په دې جاب کې دغه انوالومنت دی هغه کې غټې غټې شوبې کمی کمی دي پای کې د ټول نه غټه زه به ووایم پلمبر دی سټیم پیټرز دی او لکه پلمبر داسې د پلمبر اگزامپل زه داسې درکم چې ته کس راولې یو کور کې او کور کې ته کار کې ته به لازمن چې کم دی یو سرټیفایډ پلمبر به چې کار ستا کارو کې ځینې سیزونه داسې دي چې هغه کتا وکړو نو کېدی شي ته به ایکټ یا د قانون د ځمکې چې کوم قانون دی هغه وایلیشن به کوي او که چاته پته ولګېد او کمپلین وکړو یو سړی پلمبر نه دی او تا لګیا دی انګیج کړی دی نو او هغه کار کې داسې د پلمبنګ تا له کار وکړو نو اټ مینس تا لا وایلیټ کړه تا چې کوم دی یو داسې کس انګیج کړی دی چې هغه سره نه کوالیفکیشن شته نه هغه ریکګنایز دی د دې د قانون مطابق نو دا تا جرم کړی تام جرم کړی دی او هغه قسم جرم کړی دی او د هغې دپاره به بیا که چا مطلب رپورټ وکړو حکومت ته او دغه وشو نو د هغې خلاف به انکوائری کېږي او هغه سزا ملاوی کی نو دغه ځواب خیال پلمبر پکې کې امپورټنت دی او نورم دغه ګړ شوبې صحیح مختصرا راته وایي چې لکه تاسو پالیسیز جوړوي یا غا امپلیمنت کوي د دې څه مطلب دی نو پالیسی جوړول چې دی یو مسله راخکار شي په کمیونټي کې په سوسایټي کې د تا پرابلمز وایي کنه نو پرابلمز راځي پرابلمز ځارته ځینې راتلی شي پرابلم عوامو مروړي شي پرابلمز تا چې موږ زمونږ کم منیسټر موږ چاته اکاؤنٹیبل یو هغه مروړي شي د هغه پولیټیکل پارټي مروړي شي دار طرف نه پرابلم راځي پالیسی کاردار چې هغه ډایګنوز کی پرابلم چې آیا دا پرابلم دی کنه دی کدا پرابلم دے دا اولی پرابلم دے دا سمرا وقت نہ پرابلم دے دا پرابلمز انڈیویجولی کنا دا گروپی یا دا نو دم دل تمنگ خبر کو دا سوسائٹل پرابلم کنا دا غٹ پرابلمز ڈیفینیٹلی زنی پرابلم بدایسی چا با یو پروگرام کی پرابلم می خلق تو بس سختی چ دا ریسٹرکشن صحیح نہیں دی دا تاسو غلط لگول دی دا چینج کے یا دا قانون صحیح نہ دے دا پکار چ دا حکومت بدل کی نو اگے دا پارا اگا مونگر تو وای ڈائیگنوس سٹیج اگا پرابلم سنگ چ دا تپ پدا کی یو مریض راشی اگا ڈائیگنوس کی گنو منگا مگا پرابلم ڈائیگنوس کو اگر ڈائیگنوس کو سنگا چدا او گور چ واقعی دا پرابلم دے او کنا دے کدا پرابلم دے نو دا مناسب دے چ حکومت پدی باندې ایکشن والی دا دومره غټ پرابلم دے چ حکومت انرجی ټولی پسپینڈ کی پدی باندې او کاغم پتہ ولگی چ او دا دے نو بیا دار چ دی کی دخل کو سپورٹ سمره دے دا کوم خلکو دا مسله راوړی دی د دې ذاتی مقصد خو نه دی دې ته سپورټ د څوره خلکو حاصل دی نو هغې دپاره مونږ ورته پبلک کنسلټیشن وو چې هر یو قانون دلته پاس کیږي د هغې دپاره خلک به انګیج کړي د خلکو میجارټي چې کوم شی غواړي هغې ته به هغه سالوشن خې نو د پالیسی انالیس دا جابي چې هغه آپشن ورکړي چې دا یو پرابلم دی دا څلور آپشنز دي مونږ سره د دې پرو دا دا د پیدې دادی نقصانات ادارې دی بل آپشن پر پیدې دادی نقصانات دادی هغه ټول آپشن لاړ شي هغه ته واپس خلکو ته اوسي خلک بیا پای کې یو آپشن خوښ کړي چې دا آپشن چې کوم دی میجارټي ته اکسپټیبل دی نو دغه دغه کار دی د پالیسی انالیس چې هغه هغه آپشن جوړي پرابلم ډایګنوز کوي د پرابلم انالیسس کوي د هغې مختلفو اړخونو نه د هغې چې کوم دی جایزه لی چې په نورو علاقو کې په نورو صوبو کې په نورو ریاستونو کې چې دا قسمه پرابلم راغلی دی هغې څنګه دا حل کړی دی د هغې نه بیا زده کړه کې د هغې زده کړې په بنیاد باندې یو آپشن خپل منسٹر ته پیش کوي او منسٹر بیا چې کوم دی هغه اسمبلی کې ایجاد کړي او ډیفینیټلی سنگ چې زموږ په وطن کې پای باندې بیا ووټنګ کېږي خو داسې نه ده چې اگین منسٹر د شپې خوب ویني او سر دی هغه په اسمبلی کې کیږي دلته پراپر یو ریسرچ کیږي پراپر
diagnosing کیږي دا پرابلم او دا غي انالیسس کیږي دا غي نه پس خلک انگیج کیږي د خلکو د انگیج نه پس چې کوم دی بیا یو قانون یا یو پرابلم یا یو مسله دا غي د پر سولوشن دا کیږي نو اگین پرابلم چې دا غي سولوشن ډیفرنت کیږي شي شود د ګورنمنت انټروین لایک دا موږ ځنه بیا کوشن کوي چې په دې کې دا مسله د حکومت ته پاره کنه دا په لاندې ستال کیږي شي او کدا دا نو د دې لپاره مطلب سولوشن سره should more regulation chimung nor kanun sakhku aw kana da pa azad pri la kazini suzuna da siri che ke pakar na che kanun jur shi aw tanur pabande pa khalku lage zini suzuna da siri che ke tara cha jwan ta khatari zamung shube ziyat tar daga dari che kam suzuna ki safety issues hi ta cha jwan ta khatar ki di shi to yo kar ke engage ki ki da kar nasta client ta ya community ta ya public ta نو هغه کار موږ د ګورنمنت دا غری چې په کار د چا ریګولیټډ شي چې هغه باندې په ریسټریکشن لګول شي چې تبه دې پیرامیټرز کې کار کوي دې پیرامیټر نه تبار وته تا قانون مات کړي رسته خلاف پیکشن کیږي مدا غي عمر یادي یو اخیری کوشن تاسو نه کومه چې تاسو وی چې جونیئر انالیسټ نه تاسو خپل لاغه شروع کړي او بیا مترقی وکړه مخ کې لاړې په خپل مهنت باندې نو موږ خدلته کې ایمیګرنټس یو بل ملک نه راغلي دا راغلي یو دا خو زموږ ملک نه دی نو او دلته کې داسې خلک دي چې هغه تاسو آفس کی هغه به تاسو سره کار کوي چې دلته پیدا شوی دلته کې بلوي شوی د دې د ملک به نو کې دي چې تاسو نه لاندې کار کوي یا تاسو سره پیرز سم سیم لیول باندې کار کوي نو چرته کې داسې خو نه دي شوی چې لکه هغه تاسو لار والی دا او هغه چې لره دا خو پاکستان نه راغلی دی او پاکستان نه دی ولی پرې دی چې ترقی وکړي لکه ریسیزم یا داسې هغه خو درته نه شي فیلینګ یاره دا خو زما په خیال دی ملک ډیر هغه زویم چې بیوټی د دې ځای د سوسایټي چې دغه بنیادي مقصد دی چې مونږ ځان د پاره دا ځای د دې ځای ژوند خوښ کړی دی چې ډسکریمینیشن نشته دلته دا نشته چې ته د پلانکیز وی یا ستا ته څوک پیژنې په حکومت کې زه هیڅوک نه پیژنم زه چې راغلی یم کینیډا ته زما په خیال ما به د یو زیرو ډالر نه سټارټ اخیستی په خپل محنت باندې مې سبق ویلی دی نو دغه زما په خیال زم چې د دې یو بیوټي ده دلته بل قانون نه موجود دي په لا کې چې کم ده زما په خیال د منیجمنت پوزیشن هغه د ټول نه زیات ډینجرس دي هغه نه ټایم ختمې دي ځکه چې هراسمنت لاز دي هراسمنت پالیسیز دي کوم معمولی تا ته چا په بد نظر مو کتل چا ګوسپینګ چا غلط ورته وی خبرې ور پسې کولې ته دلته ګوس دای د پر دا ټول سیزونه ریټیفای شوی دي په پالیسی کې کوم معمولی د هغه انډیکیشن هم شو ته تلې شي د هغه خلاف کمپلین کور شي او د هغه کس خلاف اکشن کې زما خپل دا سې چرم زما په خیال دا لینډ اپ اپورتونټیز دي د خلکو ته چې کتا کې سکل وی کتا کې هنر وی کتا کې دغه مينو ته مارکیټلیش دا زموږ مخه ته غټ غټ اگزامپلز دي تیر هفته زموږ یو سکرور جگجیت سنگ هغه ان ڈی پی پارټي چې کوم دی مشر ټاکلی شو دغه شان زموږ وزیر دفاع هغه یو سک ته زموږ دا دا وړې خبرې نه دي دا د دې زمونږ په ملکونو کې د دې سوچ کولم چې یو انګريز کونسلر هم نشي جوړې دي د دې ځکه چې کوم دې تا ته مقدر کی چې ته وزیر اعظم جوړې دي شي سبا کې دي چې د جگجیت سنگ پرایم منسٹر شي د ملک غټه پارٹی دا نو دا زما په خیال د دې ځکه چې کوم دې غټه چیزې کولاله چې دلته دغه سيزونه نشته ډیفینیټلی دا یو لوی ملک دی هر کس مخالکی او دا هر ځین راغلی دی دا دې ته زیات خلک لینډ اپ ایمیګرنټس کړه دلته خو یو سړی دی ځین نشته دی چې کوم خپل خلک دی پاس نیشن ضرورت ویلی شي هغه د دې خپل خلک دی نو خو دلته چې څوک هم راغلی دی هغه ایمیګرنټ دی ما سره به مخکې چاته پوس کولو نو د ځین خلکو به ډیر دا کوي تر کم ځین ما ویزر کینیډا نه ګلف نه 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 د بیک نه د کم ځین ویزر کینیډا نه د بل نو هغه کوشچن به ځنه ټیم په ما باندې بد لګي دا بابا بیا چې بیا به مو کنه ما ورته چې ته د بیک نه رقم ځای ځکه چې ما دا پته رستم په پلار نکرا غلی بیا به نکرا غلی یا به بل نو تاسو نه خو ډیر کم واقعیت شوی دی غم ټیپ په پازیټیو سنس کې خو کشي مم دین ماته بیا تاسو کړه دي چې زه خو د پاکستان راغلم او ته د کم دین راغلی یا ستا پلار نکنه او چې زه خو نه دلته پیدا شوم نه ته ستا پلار نک تم ته پوسو ته نو دا دې دا ایمیګرنټ ملک دی دلته څوک هم دانش کلیم کولی چې دا ما پلانرنی ملک دی دغه د دې یو خلل او دغه وجه دلته چې کوم کینیډین رائټ او چارټر دی کوم چارټر رائټس دي هغه پروټیکټیز امونګ رائټس او د سټیزن رائټس پروټیکټ نو دا سم په خیال څوک تصور نه شي کولی ډیفینیټلی واقعیت کیږي خدای خلاف اکشن مو غستی شي ناظرین تاسو دا جاوید اختر صاحب خولي او مفید خبرې اورئ دي تمره ډېرې خې خبرې او کې چې زما د پاره دا سم اپ کول ډېر ګران ده خو څنګه چې تاسو ته مونږ د دې ملکونو مختلف ځایونه خایو مختلف خلکو سره ملاو
نو دغه شان داسې پوی پوی خلکو سره به تاسو ستاسو ملاقات هغوی سره کوو او هغوی به چې دی نو په خپله شعبه کې یا چې څه معلومات هغوی ته وي هغه به تاسو ته د دې کیمرې په ذریعه باندې درسو. ډېره مهرباني جاوید اختر، ډېره مهرباني، تاسو ډېرې ښایسته خبرې وکړې او زه ستاسو شکریا ادا کوم. ډېره مهرباني.